را روان وي سلګي د چا کوسېلا را روان وي سلګي د چا کوسېلا څوک رو بنځي بندې دروازې لا را روان وي سلګي د چا کوسېلا څوک رو بنځي بندې دروازې لا د خوګو خوګو خبرو یار توایا د خوګو خوګو خبرو یار توایا خاوري نه دی پیدا شوی زما خلیلا د خوګو خوګو د خوګو خوګو خبرو یار توایا خاوري نه دی پیدا شوی زما خلیلا او انتظار ز پسترګو کې مې ګلشه انتظار ز پسترګو کې مې ګلشه چې پسترګو کې دی یو سم راغلې انتظار ز پسترګو کې مې ګلشه چې پسترګو کې دی یو سم راغلې او انتظار ز پسترګو کې مې ګلشه چې پسترګو کې دی یو سم راغلې او یو څو شعر نور دي چې زم نه پات کېږم زم نه پات کېږم مرم نه پات کېږم زم نه پات کېږم مرم نه پات کېږم هم در سره نه زم هم نه پات کېږم هم در سره نه زم هم نه پات کېږم بیا د بلتانه زخر سکم نه پات او دا سکم نه پات کېږم دا یو غزل چې اغلا در نه و نشي او درا پاسه اغلا در نه و نشي او درا پاسه زما پسترګو دی باڼه را پاسه اغلا در نه و نشي او درا پاسه زما پسترګو دی باڼه را پاسه دا چا سره ناستی اول ناستی دا چا سره ناستی اول ناستی خبره ووره کنه ترا پاسه دا چا سره ناستی اول ناستی خبره ووره کنه ترا پاسه تمام شپه پستور لوبي کوا تمام شپه پستور لوبي کوا او بیا د ورځې په غرمه را پاسه تمام شپه پستور لوبي کوا او بیا د ورځې په غرمه را پاسه او سترګې جوړې کړه او دروم نسا سترګې جوړې کړه او دروم نسا خاص لګېدلې هم په زړه را پاسه سترګې جوړې کړه او دروم نسا خاص لګېدلې هم په زړه را پاسه د سپوږمې مخو او نور مخو چمکې خیام د سپوږمې مخو او نور مخو چمکې پساړه سم لپتا او درا پاسا د سپوږ مې مخ او نور مخ چمکی پساړه سم لپتا او درا پاسا د محبت گزار تنه غو درېګا ک پزله پرې وته په خله را پاسا د محبت گزار تنه غو درېګا ک پزله پرې وته په خله را پاسا او جوادا چرته چې په کوم ځای کې حق گوئی ختم شي چې په کوم ځای کې حق گوئی ختم شي جواد حل تک بیا تر آپاس.